السلام علیکم، زه علیشه ترو خبرې کوم. علیشه د غلو اپریشن شوې دی، ځکه تاسو له نوي ویډیوګانې نه راځي، بیماره ده او پرون یې اپریشن وشو. ما خو چې مینوال به تپوسو کې خو مینوال خدا سي اوده پراته دي چې دا نوې چې د علیشه نوي ویډیوګانې ولې را روانې نه دي. داسې روز رنګونه بار ملک نه کوي، دلته نه کوي، پاکستان نه، او بی هی تپوس پختنه نشته چې دا نوې ویډیوګانې ولې نه راځي. نو موږ دا تاسو ته شیکولو دپاره ویلي دي چې علیشه اپریشن شوی دی او ډېره سخته بیماره ده. تاسو دا مونه وی د تشې خولې چې یاره علیشه مونږ ودرېږه په موبایل تپوس وکړو چې علیشه ته د خرچې ضرورت شته، په دوایانو خرچه راځي یا نه راځي. په هغې غریبې خو ډېره سخته تېرېږي، صرف تاسو د هغې ډانسونو ته ناست یې، تپوس یې نشئ کولی. نو مینهوالو لږ تپوس یې په موبایل وکوي، تپوس پوښتنو کوي چې زموږ دړه قصه هغه کېږي، امداد مونږ به تا سره کوو. چې تا دا ښه شي نو تاسو له به نور نوې نوې ډانسونه روره راځي که نه. چې دا ښه نه وي، دا داسې پرته یم، تاسو له به ډانسونه دا کم ځینه کوي. او ډېره ډېره ستاسو مننه چې تاسو موږ ته کال وکوي، د علیشه تپوس وکوي. هغه دغه خفه ده چې زه خبرې نه شم کولی، نو د هغې زما په ځای ته ترورې خبرې ورسره وکړه. زما مینهوال ټول په ما خبر کړه چې زه بیمار یم. نو مهرباني وکړئ ټول مینهوال موږ ته کال وکوي، د دې لږ تپوس پوښتنه وکړي چې د علیشه زړه ښه شي، چې زما مینهوالو په زړه کې زه اوسې مېم چې بیماره مېم، نو د ټولو یاد یم. هسې نه چې سیټ شي بیا تاسو نه خپئ. نو ډېره مهرباني، والسلام.